رحیم کبل هومیوپیتک نه هومیوپیتک ډاکټر سید حسین شاه دا مریض راغلی دی دنه موږ یو څو تپوسونه کوو د مسلې په باره کې دا تر پوزې مسله ده هغې باره کې یو څو تپوسونه دنه کوو او د ټریټمنټ کوو دله جی ستاسو نوم زما آصف حسین نوم دی آصف حسین او جی د کابل اوسېدونکی یم تاسو ته مسله څه ده زما جی دا پوزې بندې مې د شپې جی او خړناری مې ډېر زیات دي خړاړی زیات دي بل ستاسو دغه چې دی تاسو د اکسیډنټ خو نه دی کړی چېرته اکسیډنټ مې کړی جی کله دی کړی چې څه وخت 3 میاشتې درې څلور میاشتې او کېږي. جی او تکلیف به ډېر زیات دی نو داسې خو په خپل ذاتي زه نه پوهېږم خو نه تکلیف پکې شته ساه اخیستو کې تکلیف یا او مرۍ ستا زر زر خرابېږي که نه برابر دی مرۍ دې سره مې بلغم هم وي بلغم دی هم سوی او تقریبا دې څومره ته چې اکسیډنټ کوي څومره موده به شي تقریبا یو 2-3 میاشتې به شي دا ټکی چې دی که نه دا د پوزې دپاره دی 2 څاڅکي سهار او 2 ماښام په یو طرف کې په بل طرف کې دا به سهار ماښام کوئ صحیح ده دا چې دی که نه دا 15 څاڅکي سهار 15 غرمه 15 ماښام په نهره په لږ اوبو کې به اچئ او هغه به دغه کوئ صحیح ده دا چې دی که نه دا 15 څاڅکي هر ماښام صرف یو ټایم به کوئ صحیح ده او دا چې دی که نه دا 10 څاڅکي سهار په نهره به کوئ دې سره به انشاءالله ګزاره وشي تاسو به 15 ورځې بعد ما د یو خپل پوزیشن واضح کړئ صحیح ده انشاءالله ډېره مهرباني